हेलो अस्सलाम वालेकुम څنګه دوستانو خو یې دي زه یم امجد خان ډاکټر ټیک یوټیوب چینل سره نه په یو نوې ویډیو سره تاسو په خدمت کې حاضر شوم څنګه دوستانو خو یې دي ټیک ټاک یې دي تاسو ډیره مهرباني دوستانو چې تاسو زما ویډیوګانې ګورئ او دومره ښه کمنټس راکوئ او دومره ښه اډوایس مال راکوئ جی زموږ ډیرو مرګرو دا یو دغه کړی وی راته ریکوست کړی وی چیرې جی په دې باندې ټاپک باندې ویډیو جوړه کړئ چې دا بعضې چرګې وي دا د خورس کې وي نو د چرګانو وزرې خوري یا چرګه وي هغه په خورس کې وي نو هغه د هغې نه وزرې خوري یا انډه واچي انډه ماتوي انډې خوري په دې باندې ویډیو جوړ کړئ چې تاسو څه نالج دی هغه تاسو ووایئ ستاسو څه ایکسپیرینس دی هغه ووایئ پوه شوئ جي نو ما ویلې راځي چې نن تاسو ته په دې ټاپک باندې ویډیو وکړم جي چې دا چرګه انډه خوري یا د بل چرګانو وزرې خوري چې کم هغه وړې روزي په دې ځایونو کې په خورس درمیان کې چې کم دلته کې راوتي دې ځای کې او هغه کچه خوري دا چې کمی دا کچه خوري د دې په وجه باندې بیا د چرګې دا حالات راځي چې دا چرګه بیا ډېره بدنما لیدی شي ډېره بدرنګه لیدی شي نو د هغې علاج به زه تاسو ښیم انډې څکلي چې کومه چرګه انډه واچي هغه څکي لګي خلک وایي دا د کیلشیم کمی دی دا د دې کمی دی هر چا خپله تجربه هر چا خپل سوچ دی جي د دې مین وجه دغه دی چې د کیلشیم کمی وي جي نو چرګه به بیا انډه نه اچي دا یاد لرئ جي انډه چې کومه ده خپله فل کیلشیم دی جي صحیح شو جي د انډې کې چې کوم د بار کور دی پوه شو جي د دننه نه انډې نه علاوه د بار کور چې دی هغې نه د دننه انډې نه زیات کیلشیم په کور کې دی جي پوه شئ موږ خو پوستکي لړه کوو پوستکي کې چې دی د انډې نه زیات طاقت دی جي دا فل د کیلشیم دی جي نو چې کله یو چرګه انډه اچوي پوه شو جي نو مطلب دا دی چې د چرګې انډه کې چې کوم دغه دی کیلشیم دی هغه د هغې برابر دی د چرګې چې کوم دغه دی کیلشیم دی هغه برابر دی دلته کې عادت د څه شی دی د دې عادت خراب دی دا بعضې چرګو عادت دی یو خوند دی په خوله کې پروزي جي بس هغه بیا خپل هغه عادت کوي د دې عادت لپاره په زړې زمانه کې به خلکو خپل علاجونه راویستي وي چا به ورته څوک چا به دا چونچ پې ولا کټ کو وایي دا بره چونچ ولا کټ کوي چې انډه پې نشي ماتولی چونچ پې ولا کټ کړلو پې شولې که نه څو پورې به چې چونچ دغه ووې نه هغه صحیح د انډه به پې نه ماتېدله یو پې کوشش کولو خو بیا به ماتېده نه خو ماته به هم شوه بس ټیم خو څو پورې چې چونچ په غټ شو واپس به یې خپل عادتونه شروع کړل صحیح شو جي بعضې خلک ولا کیلشیم ورکوي کیلشیم کمی په هغې کې نه وي جي هغې له چې ته کیلشیم ورکوې نو هغه نور هم په کیلشیم طاقت کې راځي خو هغه خپل هغه عادت چې کوم دی عادت نه پرېږدي جي دا زما هغه چرګه وه جي چې کوم ما تاسو ته ویلي چې انډې بند کړې وې او ما په دې باندې ویډیو جوړه کړې وه او علاج مو شروع کړی وي صحیح شو جي ما ولې دغه درېیمه ورځ علاج شروع کړو او دا ماشاءالله دا په انډو باندې راغله ده دې نن انډه واچوله او چې واچوله نو مخې سره یې ماته کړه او ویس کړه صحیح شو یو د دې چرګې دا عادت دی چې دا کم ما چرګ سره خوشي کړې ده نو هغه چرګ په خورس کې دی په خورس کې دی پوه شولې که نه نو هغې په دې ځای کې چې کم را دغه وي دا دې ځای کې دا ته هغه خوري دا ما نوټ کړې وه پوه شولې ما ته کور کې معلومات وشول وینا وشوه چېرې دا داسې دغه رنګ کار کوي ما ویلې راځئ چې نن ویډیو په دې باندې جوړه کړم چې د دې علاج څه شی دی د دې علاج دا دی چې کم مونږ کوو اکثر له او بیا چرګه ورسره منې شي په زړې زمانه کې به یو دا و چې دا ځای به ورته کټ کولو دویم به دا و چې د دې چرګې وزره به یې وویستله او هغه به یې وله په دې پوزه کې ورکړله چې ور به یې کړله پوه شولې نو چرګه به بس بڼه مې مخې ته وه نو خلکو به ویلې چېرې دا انډې نه څکي خو چونکې اوس هغې د ریزلټ دومره خاص به نه و چېرته به په یو نیمه چرګه د دې په وجه منې شوه چې د دې ځای کې دغه به یې درد وکړو ځکه د دې سپېږمو کې ډېر نری سورې دی صحیح شو جي دومره نری سورې دی که نه چې لکه دې تار تاسو ګورئ دومره نری سورې دی د دې تار عمره په دې کې چې توس د بڼې دغه ورکوې نو هغه ډېر غټ وي نو هغې سره چرګې ته تکلیف میلاویږي اوس تاسو له پته دی چې هر څه ماډرن دور دی جي نوې ټکنالوژي د نوې تجربې خلک کوي جي مونږ خپله ذاتي تجربه کړې وه پوه شوي جي او هغه کامیابه شوې وه بیا هم چې چا ته به وویلې تپوس به هم ترې وکړو هغې به ویل چې بلکل یاره هغه چرګې هغه عادت بلکل خوشی کړی دی پرېښی دی جي ډېر خلک دا وایي چې یاره د انډو دا سپین پې وخورئ انډو دا کم کورونه چلکي وي که نه دا پې وخورئ چې دې کې هغه دغه برابر شي زړه یې موړ شي زړه نه مړېږي زړه د یو سیز هم نه مړېږي پوه شوې چې دا ځناور دی جي
هغه انسان دی چې د انسان وړه مور شي خو د دې ځناورو چې کم دی د دې زړه نه مړېږي چې دا زموږ شوق هم دی چې ستاسو مخامخ دی چې دا تاسو لیدلی شئ پوه شوئ نو راځئ دې ته به اوس مونږ څه کوو زما تجربه څه شی ده مونږ به دې ځای کې اچوو نتکۍ به ورته اچوو هغه نتکۍ به ورته مونږ څنګه اچوو د هغې به زه تاسو طریقه وښیم او جوړو به یې د څه نه زه تاسو ته اوس هغه هم ښیم جي ښه جي داسې به یو تار واخلئ دا تار به سپین کړئ دا نری تار به یو باسئ پوه شو جي او دا به دومره پیس کې کټ کړئ دا راته ښکاري دا به دومره پیس کې کټ کړئ دا به بیا تاسو دې کې ورکړئ داسې یو دغه به برابر کړئ څنګه چې ټي وي ګانو کې لګېدلي ریسسټنس ورته وایي هغه ډیوډ ورته وایي پوه شو جي هغې غوندې به دا یو څیز برابر کړئ دا به بیا موږ ورکوو د چرګې لا په دې پوزې په دې دا پوزه چې کومه ده په دې کې به ورکوو ورته خو د پوزې دا سر چې کم دی دې سر کې دا سورې وي دې خوا دننه سیټ ته سورې نه وي د دې د چونچ سیټ ته چې دی دلته سورې وي په سوري کې به دا ښه په کلر داسې ورکوو موږ او دا به په خوله کې راولو پوه شوې جي او دا به زه تاسو ته اوس ښیم چې څنګه به دې ته نتکۍ غوندې موږ اچو پوزه کې صحیح شو جي زه درته ښیم تاسو طریقه درته ښیم دا به داسې کټ کړئ ښه مزېدار او دا به په دې چونچ کې داسې ورکړئ هغه لاس ته او دا به خوله کې داسې راوړو تاسو زه اوس ښیم جي ښه جي دا وګورئ جي دا موږ دې ته داسې نت غوندې واچولو خوله کې پوزه کې صحیح شو جي د دې دا خوله پې معمولي کولو ده جي صحیح شو په ډېر احتیاط سره بیا اچوئ چې چرګه خوږ را خوږ نه کوي پوه شوئ جي دا نت ورته دغه رنګ واچوئ دا به خوراک هم کولی شي دا به هر څه کولی شي صحیح دی جي دا به ورته یو میاشت واچوئ یو میاشت کې به انشاءالله چې کوم دی دا به د خپل عادتونه پرېږدي جي امید ساتم چې دا ویډیو به ستاسو خوښه شي پوه شوئ جي په کوم ځای چې نه پوهېږئ او خاص کر زما هغه ملګري چې کم اردو والا دي او زما چینل ګوري نو هغوی دپاره خاص دغه دا دی چې په کوم چې زه تاسو نه پوهېږئ نو ما ته په میسنجر باندې کمنټس کوئ زه به تاسو هلته باندې بیا پوهوم صحیح شو جي د ځان ډېر ډېر خیال ساتئ او زما چینل په یاد سره سبسکرایب کوئ جي چې سبسکرایب کوئ نو تاسو ته به فایده وي زما فرش ویډیوګانو پسې به تاسو ګرځئ نه تاسو ته به په خپل راځي او زما په چینل باندې یاد سره چې کوم دی خپل کمنټس کوئ خپل دعاګانو کې یاد ساتئ او انشاءالله بلاویږو بل ویډیو سره د الله په امان